زموږ لیکچر نمبر 7 دی او په دې لیکچر کې موږ انډرسټاند کوو ډیفرنس بټوین سترونګ ای آی and weak AI. زموږ strong AI څه دی او دغه شانې weak AI څه دی. ټیک ده ټول نو مخکې د ډیفینیشن ګورو. د ډیفینیشن نه پس موږ زو ایگزامپل ته. So what is a strong AI? Sorry, what is weak AI? زموږ weak AI څه دی. ټیک ده weak AI definition of weak AI also called narrow AI. weak AI ته موږ narrow AI هم ویلو شو. ټیک ده is designed to perform a specific task. It does not have a general intelligence like a human. په دې کې زموږ سره general intelligence مطلب د human په شان intelligence پکې نه وي. It does not have a general intelligence like a human. It is designed to perform a specific task. او دا سره لپاره ډیزاین شوی دی او خاص کار د لپاره ډیزاین شوی. ټیک ده key feature it work only with the limited scope. مطلب دا د دې یو limited scope scope inside کار کوي. example of weak AI Siri or Alexa. Siri او Alexa زموږ سره د weak AI دی. اوس لکه اگزامپل زموږ سری نه یو سپیسیفیک کوېسچن وکړو هغه موږ نسکي هغه په بیس باندې انسر راکړي. دغه شانې که زه تاسو ته یو نیکسټ اگزامپل در وښیم لیټس جسټ لایک اگزامپل اف چیټ بورډ چې مطلب کله په ویب سایټ تاسو انټر شي اټومیټیکلی تاسو مطلب هاي هلو یو انسر راشي. ټیک ده نو هغه زموږ څه اگزامپل دی د ویک ای آی. ټیک ده دغه شانې سری او الیکسا هم زموږ سره یو مطلب زموږ کوم کوېسچن چې زموږ نه ګیټ کړي دا بیس باندې موږ څه انپوټ راکړي دا زموږ څه ویک ای آی دی. سیلف ډرایوینګ کار چې مطلب یو جسٹ سپیسیفیک سکوپ کار د ای آی چې مطلب هغه یو خاص کار کوي. لکه اگزامپل کین ډرایو سیفټي بٹ اونلی ان ا سپیسیفیک کنډیشن. اگزامپل هایوے اور ویل میپڈ ایریا. ګورو سیلف ډرایوینګ کار د چې مطلب د هیومن په شان ډرایوینګ نشي کولای. سیلف ډرایوینګ کار د چې مطلب هغه سپیسیفیک نیویګیشن باندې کار کوي سپیسیفیک میپ په باندې سکه کار کوي مطلب خپل کوم ډیټا چې دا هغه یوز کوي. ټیک ده مطلب دا په بیک باندې څه ډیټا موجود دي. سپیم فلټر ان ایمیل اتوماتیکلی ډیټیکټ سپیم ایمیل بٹ کین ناٹ ډو انیثینګ ایلس. یو ایمیل ډیټیکشن مطلب سپیم فلټر مطلب دا چې دې کې هم زموږ یو ویک ای آی لګیدلی هغه څه کوي ډیټیکشن کوي چې کوم ایمیل زموږ سپیم فولډر ته پل پکړ دی او کوم انباکس ته ډایرکټ کول پکړ دی ایمیل. ټیک ده دا زموږ سترونګ ویک ای آی دی. ویک ای آی دا مطلب چې هغه کې زموږ یو لیمیټ سکوپ او هغه سکوپ انسایډ دغه کار کې زموږ سره سری او الیکسا زموږ سره اگزامپل یو دغه شان سیلف ډرایوینګ کار هم زموږ سره اگزامپل دی د ویک ای آی. نیکسټ زموږ سره راځي سترونګ ای آی. سترونګ ای آی داسې ګوري چې هغه زموږ سره باید هیومن لایک کار کوي چې هغه کې داسې ایبیلیټي چې هغه انسان څنګه کارونه کوي دغه شان سترونګ ای آی به هم کوي. سترونګ ای آی به لکه شان براډ مطلب دا چې هغه ملټیپل کارونه کوي لکه څنګه چې انسان مطلب ډرایوینګ هم شي کولی. ټیک ده کوکینګ هم شي کولی. نور ډے لایف مطلب ریزنینګ هم کولی شي مطلب خپل باندې لرنینګ هم کولی شي. ټیک ده سو سترونګ ای آی also called the general AI. نو artificial general AI زموږ چې دا general AI ته موږ strong AI هم ویلو شو. refer to a machine that can think and learn like human across many tasks. refer to a machine that can think and learn like a human across many tasks چې هغه زموږ څه کوي لرنینګ کوي. ټیک ده او دغه شانې تھینکینګ هم کوي زموږ سره لکه د یو انسان په شانې. it is the ability to understand reason and solve a problem in any situation. او په دې کې به دا ability to understanding کې به کوي ریزنینګ به کوي مطلب تھینکینګ به کوي. ټیک ده یو کوېسچن وسه کوي روز کې او ریزن کوي مطلب لاجیکل تھینکینګ به کوي and solve a problem in any situation. او بل دا چې په هر یو سچویشن کې یو پرابلم څه کوي سالو کوي. example of strong AI a robot that can do everything a human can do. like example زموږ یو داسې روبوټ چې هغه جسټ څه شي کولی انسان په شان کارونه کولی شي. imagine a robot that can cook, clean, teach and even write story or poem. so نن سبا زموږ مطلب داسې ای آی نشته. ټیک ده مطلب هغه زموږ کوکینګ هم کوي رایټینګ هم پویم هم لیکي او سټوریز هم لیکي او ارټس کوي. ټیک ده سو ماشین ډیټ لرن نیو سکل آن اټس اون. او داسې ماشین ډیټ لرن نیو سکل آن اټس اون او دا شنه ماشین باندې په خپل باندې څه کوي سکل په خپل نشي زده کولی. ټیک ده فار ایگزامپل ا کمپیوټر ډیټ کین لرن هاو ټو پلی ان ا میوزک انسټرومنټل without being programmed. For example, a computer that can learn how to play a musical instrument without being programmed. یو داسې ماشین مطلب without programming نه مطلب څه کوي چې هغه په خپل باندې میوزک څه کوي زده کوي. strong AI does not exist yet. strong AI زموږ سره نن سبا اویلیبل نه ده. still theoretical concept. او بل دا زموږ د theoretical concept دی او مې وی چې دا زموږ سره په فیوچر کې راشي. ټیک ده ها نیکسټ زموږ سره ډیفرنس بټوین ویک ای آی ان سترونګ او د ویک ای آی زموږ په درمیان کې زموږ سره څه ډیفرنس موجود دي. نو ټول نو مخکې زموږ سره د سکوپ ګورو بیا دې زموږ سره لرنینګ ایبیلیټي اگزامپل او دا شنه کرنٹ سټیټ ویک ای آی. نو ټول نو ویک ای آی لیمیټډ ټو سپیسیفیک ټاسک دا زموږ سره یو خاص کار څه کوي پرفارم کوي د سپیسیفیک کارونو لپاره څه تیار شوي او دا شین سترونګ ای زموږ سره براډ لایک هیومن انټیلیجنس لکه څنګه چې زموږ د هیومن انټیلیجنس په هر څه کې کار کوي د هر یو پرابلم سالو کوي روزمره کارونه کوي دا زموږ سره سترونګ ای دا. ټیک ده چې داسې ای ډیزاین کوي چې هغه زموږ سره د هیومن لایک
کارونه کوي. لرننګ ابیلیټي پری پروګرام نو سیلف لرننګ په دې کې مطلب وی کې د سی دا الریډي شي پری پروګرام مخکې به دې کې پروګرامینګ شوی نو سیلف لرننګ او دا په خپل باندې مطلب لرننګ نشي کولای خو انسان څه کوي دا پری پروګرام کړي. لرننګ اینڈ اډاپټ لایک هیومن بل دا چې دا په خپل باندې لرننګ کوي لایک هیومن لکه هیومن چې څنګه په خپل باندې لرننګ کوي نو دا مطلب یو جست لایک امپوسیبل ټاسک نه زموږ څونه هم ای آی ډیولپ شوی دا سو ګوري نو پاکي مطلب په خپل باندې لرننګ نه کوي مخکې څه شوی دي د سیر په ډیټا باندې ټرین شوی دی هغه په تر باندې څه کوي موږ خاص یو خاص ریزلټ راکړي. سری ان الکسا زموږ ایگزامپل دی سری الکسا سیلف ډرایوینګ کار او زموږ سری الکسا او سیلف ډرایوینګ کار زموږ ایگزامپل دی د ویک ای آی او دا شان د سترونګ ای آی زموږ هایپوتیټیکل روبوټس لایک ان مووی ګور زموږ کوم سترونګ ای آی د آل دو چې زموږ په موویز کې څه شوی ده اگر شوی ده په موویز کې زموږ څه سترونګ ای آی شته مطلب د سی موویز راغلي تاسو انډیاز موویز کې ترې یا مطلب انګلیش ټرمینیټر مووی ته تاسو چیرته کتلای ټیک ده نو باقي زموږ سترونګ ای آی کنسپټ راغلی ده ټیک ده چې مطلب ای آی په خپل باندې لرننګ کوي دغه شان فایټینګ هم په خپل باندې کوي او دغه شان مطلب نور روبوټ هم په خپل باندې څه کوي ډیزاین کوي نو ایگزامپل دی زموږ the strong AI. So current status exists in widely used the current status here the exists but still concept not yet developed. That's the status today this is the existing already not out that's existing already available. Take the so weak AI example real life example of weak AI. Chatbot. A chatbot can answer customer queries about product detail but cannot hold a real conversation understanding emotions. لکه اگزامپل زموږ سره په چیټ بوټ چې په ریل لایف اگزامپل کې استعمال وکړو نو څه چې تاسو یو مطلب یو پروډکټ بای کوي نو پاس کې یو چیټ بوټ کار کوي ټیک ده هغه د کسٹمر کوئری انډرسټینډ کوي او دا په بیس باندې سکی یو کنورسیشن سٹارټ کوي ټیک ده خو مطلب دا سکی ناٹ انډرسټینډینګ انډرسټینډ ایموشن یا دغه چې مطلب ایموشن خو زموږ سره انډرسټینډ کوي خو مطلب دا څه نه چې بالکل زموږ په ریل کې ایموشن ایگزیست کوي الریډي په ډیټا باندې شي هغه ټرین شي مخکې نه ډیټا ګیټ کی ټیک ده. A chatbot can answer customer queries about a product detail but cannot hold a real conversation or understanding emotions. Strong AI examples are a futuristic personal assistant. So imagine a robot that can understand your emotion. For example, like imagine a robot that can understand your emotion. You this robot design ko some emotion understand kawale shi matlab some type emotion the anger the sad the या मतलब नोट दिसी emotion چې د human چې هغه څه کوي understand کوي help you with the work cook dinner and even give advice on personal issue justice like a human friend او بل چې help you with the work په زموږ په کار کې مدد کوي cook dinner او بل چې مطلب په ډینر کې زموږ څه کوي مدد کوي موږ cooking کوي and even give advice on a personal issue او حتی چې موږ سکی په personal issue باندې سکی advice هم راکوي just like a human friend د یو انسان friend په شان دی ټیک ده دا زموږ example real life example د weak AI او strong AI still تاسو دا چې strong AI زموږ سره still available نه ده ټیک ده زموږ په هم report زموږ ډیزاین شوی دي نو هغه human intelligence ته نه رسي ټیک ده البته دا کوم ټایم کوم problem solving چې دی strong دی as a compare of human. Okay, thank you so much.